نن زمونگا دلتا پٹھی میں حال درگئی کی کلی کچہری ہوا خدا کلی کچہری چې یو اسپیشل او اسپیسیفک انڈسٹریلسٹ ہیں دا گئی مونگا رغختی دا گئی انڈسٹری اسپیسیفک چې کم ایشوز ہو پاگے باندې مونگا ڈسکشن وسرا کو انڈسٹری چې کوم کې زمونگا د معیشت زمونگا اکانمی بیک بون دے نو د دې د وجې نه مونږ وغوښته که دوی ته څه داسې مسایل وي چې په هغې کې ورسره ډسټرکټ ګورنمنټ چې دی نو څه سپورټ ورکولی شي او د دوی مسایل حل کولو دپاره څه کولی شي نو د هغې د حل کولو دپاره مونږ دا کلی کچری انعقاد کړی و په اخیره کې ورته مونږ هم چې دی نو څه داسې مسایل وو چې مونږ ته خلکو رپورټ کول د هغې باره کې هم ورته هم مونږ میسج کنوے کو چې دا مسایل حل کول دي هغه هم د پبلک انټرسټ مسایل وو نو انشاءالله چې د دې کلی کچری به انشاءالله ښه فواید به روزي جی مهربان هغه که تاسو زما اخیری چې کوم لاسټ فائنل ورډز وو په هغې کې ورته ما ډایرکشن ورکو چې کم از کم پلوشن به تاسو میکسیمم حله پورې ختموي د هغې دپاره یو فلټر پلانټ لګي د دې چې کوم سموک فلټر پلانټ دی چونکه زه په حددار کې چې نو خانپور کې پاتې شوم ریسنټلی دغه ځینې راغلی نو هلته زما ایکسپیرینس وو نو هغه مونږ په مختلف انډسټریز باندې چې هغه انسټال کړي نو دا یو فلټر پلانټ به دوی انسټالوي او چې چا نه انسټال کړی نو ریلیونټ لاسې بیا کوم یو دی د ای پی اے ایکټ د انوارمنټل پروټیکشن ایکټ د هغې د لاندې او بیا د دوی خلاف ایکشن اخیستی کیږي جی دا به جی چې زموږ د اسسټنٹ ډایریکټر انډسٹری دلته چې کوم دی د هغه ډومین دی او هغه ته به مونږ ډایریکشن ورکو چې هغه به سپیسیفیکلی ځي یو یو انډسٹری ته د هغې د لایسنس چې کوم نیچر آف لایسنس دی هغه به چیک کوي او بیا به د هغې بزنس چیک کوي د هغې مطابق به بیا هغه ډیسیژن اخلي جی په انډسٹری چې کوم ایکټ دی په هغې کې بیا د هغې خپل پینالټیز هم شته او ایکشن اخیستو طریقه کار هم شته